أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. مخی آیاتونو کې د ابراهیم علیہ السلام تذکرہ، د لوط علیہ السلام تذکرہ وشوه. د آیاتونو کې د شعیب علیہ السلام تذکرہ کوي. شعیب علیہ السلام هم خلق تراغلو، نو خلق یہ تکذیب کو وی دا دروغ وی، دا دروغ جن دے، نکتا تم سوک دروغ جن وی نو پدے باندے خپکے گما. خلق حق پرستا داغا دا خلی دا بندولو دا پارا قسمہ قسم حربی استعمالی. کلب دمکیانی ورکی، کلب پہ رپوٹونا کئی، کلب پہ جرگے کئی، کلب تے مطالبے کئی، او کلب پورے خنداگانے او مسخرے او تکذیب کئی. شعیب علیہ السلام قوم تا راغلے و مدین تا اغیت مسئلہ بیان کڑوا، خلقو خبر و نمانلا تکذیبیو کو. نو دا شعیب علیہ السلام قوم مدین والا تباشو. دغه سے ستا مقابل کے چی سوک دی، دا حق پا خلاف کے چی سوک دی، کاغا غٹ دی کواڑ دی، کاغا ہنرمند دی، کاغا بادشاہان دی، کا غریبانان دی، کا مالدار دی، ہر قسم خلق چی دی خوچستا مقابلہ کئی، دا حق مقابلہ کئی. نو اللہ وی تباکوم بے. شعیب علیہ السلام قوم ہم تباشو، تجارت پیش خلقو، ناپ تول کے بے کمی زیادے کاؤ. عادیان راغلیو، سمودیان راغلیو، اغیبانی عذابون راغلا ناغیم تباشوی دی. دا قارون تذکرم کئی، فرعون او حامانم تباشو. دا سمرچے تباشوی دی، داغی مختصر انداز کے بیا خبر کئی. ہر یو ددے خلق نمی ددی دا گناہ پو جبان دی راؤنی ول. نوئی فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا، بازی باندے میں کانی راورول. ومنہم من آخذتہ الصیحہ، بازو باندے چغ راغلا، زلزلہ پی راغلا. ومنہم من خسفنا به الارض، بازی ددین آغو چی منگا پزمکا کی ورخخ کڑا. ومنہم من اغرقنا، بازی ددین آغو چی منگ پوبو کی غرق کڑا. دا حق خلاف کون کیو ٹول تباشو. دے خلقو
پخپل ځان باندې پخپل ظلم کړل الله پچا باندې ظلم نه کوي یو اعتراض راتو ولې دنیا کې خود دی هم ځان لا صالحین ولیو د دې خیال دا چې منګ به بچ کی نو هغه وته صفایده ورسوله کنه ولې هغه خلاص نکړه دی خو بکلوي معنی ولې لمنستادا نو داغلی لمنی نیولی و نا اخلاص نکړه نو الله داغی خبره کوي چې د دې سړی مثال د جولا ده او د چې کم زام ده ګمان ده او خیال ده پچا باندې چې دا به مالا فائدہ را کی ما بخلاص کی نو داغه مثال د جولا د جالی ده د جولا جالا خو ایس نشي کولای نه څوک د غرمونه بچ کولای شي او نه د باران نه دا کور ورته دی وی دا خو کور نه دی دی که چاته الہ وی نو هغه خو الہ نه دی دی که چاته ذمہوار وی نو هغه خو ذمہوار نه دی دی که چاته شریک وی نائب وی نازول وی نو هغه خدا نه دی دا غي تذکرہ کوي او بیا ورپسې الله رب العزت وی مثالونه پیش کوم په دې مثالونو باندې عالمان پویږي او خلق په پویږي چې هغه حق پرسي وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا او مدین تمنگلے گلے داغی خیر خواہ شعیب علیہ السلام فقال یا قوم اعبدوا اللہ نوی شعیب علیہ السلام اے قوم زما بندگی کوئی دا اللہ ورجو الیوم الآخر او یقین لرئی پورز دا آخرت باندے ولا تاسو فی الارض مفسدین او فساد مکوئی پز مکہ کی مگر زئی پز مکہ کے فساد کون کی فکذبوہ نو دے خلقو داغا تکذیبو کو مدین والو داغا تکذیبو کو فاخذتهم الرجفہ نوراونی وال دیلرا یو جڑق پراغے یو زلزلہ پراغلا یو چغ پراغلا فاسبہو فی دارہم جاسمین نشودی پخپلو کورونو کے پڑ مخی پراتا دا زلزلے دا وجینا دا آواز دا وجینا زرونه چاودل لیو دغه سي مړه پراته دي وعاد و سمود یوازې دان دي چې مدین والا می تبا کړلی بلکې عادیان مم تبا کړلی سمودیان مم تبا کړلی وقد تبين لكم من مساكنهم او یقینا خخکار شوی دي تاسو ته داغي د کورونو وزين لهم الشیطان اعمالهم او ډولی کړلې د خلکو ته شیطان د دې اعمال د دې عملونه خېسته کړلې دي ته شیطان فصدهم عن السبيل نو منع کړي دي د نه غلارینا وکانو مستبصرین او دې د دنیا په لحاظ سره خوخيار دنیا په لحاظ سره ډېر خوخيار خلکو عادیانو کو سمودیانو د مدین خلکو دا ټول خوخيار خلکو لیکن چې کله خبره او نه منله نو لاړل تباشو وقارون وفرعون وهامان او قارون مم تباکو فرعون مم تباکو حامان مم تباکو ولقد جاءهم موسی بالبينات دې درې واړو تا راغلو قارون دې فرعون دې حامان دې دې قومونم دې ورسره ولقد جاءهم موسی یقین راغلو دیتا موسی علیہ السلام بالبینات په واضح دلائل باندې فاستكبروا فی الارض نو دی تکبر کړل پس مکه کې کله چې موسی علیہ السلام راغې نو دی تکبر وکړو ځان غټ وګڼو قارون ځان لا ځان غټ ګڼل فرعون او حامان هم ځان غټ ګڼلی نو فاستكبروا فی الارض نو ځان غټ وګڼو پس مکه کې وکانو سابقین او دی دغه طرف دا مخی کیدون کی وما کانو سابقین او نو دی زمنگ نام تختیدون کی وما کانو سابقین او نو دی زمنگ نام بچ کیدون کی چی دی زمنگ نام تختیدلی وی منگ اشاعت پاتی کڑی وی ولی مالدار خلقو اسباب والا خلقو
نو دی مخکې کېدی دی تښتېدی شو چې منډې کړې وې او خلاص شوې وې چېرته داسې یو ځان له یو شی جوړ کړی چې په هغې کې ناست وې او تښتېدلي وې دې زمانه کې د انسان نه خو خلک تښتي څوک په یو سورلۍ باندې او څوک په بله باندې هغې کې کینې لاړ شي وتښتي بل ملک ته لاړ شي نو الله وایي فاستکبروا فی الارض نو دوی تکبر کړلی په ځمکه کې وما کانوا سابقین او نو دوی زموږ نه مخکې کېدونکي چې دوی زموږ نه مخکې شوې او زموږ نه بچ شوې وې فکلا اخذنا بذنبه نو دا ټول هر یو چې و نو موږ راونیو د هغه په ګناه باندې فمنهم من ارسلنا علیه حاصبا نو بعض د دې نه هغه چې راولېږه موږ په هغې باندې کاڼي د اسمان نه مخکې تذکره وکړه د لوط علیه السلام د قوم نو په هغې باندې موږ د اسمان نه کاڼي راولېږل د کاڼو باران پې وشو د هغې په وجه باندې تباه شو ومنهم من اخذته الصیحه بعض د دې نه هغه چې راونیو هغې لره یوې چغې یوه چغه وه زلزله وه مدین والو هغه په دغې ته باندې تباه شو دارنګې عادیان سمودیان په هغې باندې تباه شو ومنهم من خسفنا بالارض بعض د دې نه هغه دی چې موږ ورخه کړه په ځمکه کې قارون ته ګوره مخکې تذکره وشوه صورت قصص کې نو بعض د دې نه هغه چې موږ ورخه کړه په ځمکه کې ومنهم من اغرقنا بعض د دې نه هغه چې موږ غرق کړه په اوبو کې فرعون ته ګوره او حامان ته ګوره فرعونیان دي هغې تباه شو غرق شو وما کان الله لیظلمهم او نه دی الله چې ظلم کوي په دې خلکو باندې ولکن کانوا انفسهم یظلمون لیکن دا خلک دی په خپلو ځانونو باندې په خپله ظلم کوي همیشه دپاره دی لګیا دي په خپله ځان باندې په خپله ظلم کوي مثل الذین اتخذوا من دون الله اولیاء کمثل العنکبوت مثال دا کسانو چې نیولي دي د الله نه سوا نور اولیاء دوستان دا زموږ اولیاء دي وي دا موږ له کار کوي دا زموږ ذمواران دي نو مثال دا کسانو چې نیولي دي خلقو لره د الله نه سوا اولیاء په دوستانه باندې کمثل العنکبوت په شان د جولاګي دي اتخذت بیتا چې نیولی دی ځان له یو کور یو شی جوړ کړلی او جال جوړ کړلی او هغې ته دی کور وی خلک هم وایي دا د جولا کور دی وی اتخذت بیتا نیولی دی ځان لا نوم یې ښودی د هغې بیت کور وان اوهن البیوت لبیت العنکبوت او خامخا ډېر سپک په کورونو کې خامخا کور د جولاګي دی ډېر کمزوری په کورونو کې خامخا کور د جولاګي دی هغه ډېر کمزوری دی ډېر سپک دی چې هېڅ نشي کولی نه د غرمو نه څوک بچ کولی شي نه د باران نه خورخ نه بلکې باران پې راشي خورخ پې راشي کله کله ځان سره ویسي لو کانو یعلمون کچری دی پوی دی کچری دی پوی دی نو دی به دی شي ته لاس نه اچو نو دې ته اوس د جولا جاله ده اوس هغې ته دی وایي دا موږ له کار کوي او جولا جاله چاله څه کولی شي هغه ته راواخلې بره جوړه کړله او د هغې د لاندې کښېنې نو که غرمه راخیږي نو د غرمو نه بچ کېږي که باران وریږي نو د هغې نه نشي بچ کېدی هېڅ کار نشي کولی او ډېره کمزوری کور دی د هغې دپاره کشۍ نه دي پکار ګینتریانې نه دي پکار جولا کور ورانه و د جولا کور چې ورانه نو هغې دپاره د غټو اسبابو ته ضرورت نشتی یو ډکې راواخله یو بروزې یو ډکې راواخله بل یو داسې معمولي یو شی راواخله بس یې راکاږه چې بس تلې هر څه به تلي ان اوهن البیوت لبیت العنکبوت لو کانو یعلمون کچری دی پوی دی جولاگی مثال پیش کرلے دی جولا کے بازے کارون دی چاغ دے کئی او دق کارونا دا پا دغی باطل پرستو کی دی
د الله نه سوا چې نور نیولی نو اولیاء نیولی نو چې ګوره په دې قبرونو باندې ګوره زیارتونو باندې ګوره یا مخکې دور کې بوتانو هغې باندې دا منجوران بناسو نو اوس چې لاړ شي ته ګوره نو ناقص الخلقت سیزونه کسان بی ناس بی د چا به لاس نه د چا به خپې نه د چا به سترګې نه د چا به څه چا به څه د اندامونو کې کموالی بی هلته ناست دي بعضې پکې دي نو هغه روغ دي نو چې هلته کې ته لاړ شې ته وګورې نو دی به ځان په قراره ناست وي او چې کله ته تا ویني نو دی به هلته کې په ځان په ټوپونو شروع کړي ټوپونه به وایي ځان باندې به حل راولي چوتېږي لګي به کله به سر وایي او کله به ټول ځان باندې حل راوستی ټول به چوتېږي لګي به دا د باطل پرستو نښې دي زموږ علماو لیکل دي مشرانو علماو کتابونو کې لیکل دي دا شی دا غیر شرعي شی دی دلته کې په دې دور کې اوس دا نیټ دور دی نو په هغې کې چې ګورئ نو څوک یو کسب کوي څوک بل کسب کوي چا باندې څوک ټول رپېږي څوک چوتېږي لګي څوک سرونه وایي بعضې پکې داسې په کرسۍ کې ناست چوتېږي لګي ناست او کرسۍ پې ماته شي بعضې پکې داسې چې هغه به لګیا تقریر به کوي په تقریر کې ناست به میک به راواخلي او هغه به ډنډه ده او هغه میک دی او هغه به ګزار کې خلک به پې وولي وایي دا ولې حل پې راغلی وي بعضې پکې داسې چې هغه به ټوپ کي نو پنکې پورې به ونښلي نو دغه څوک یو قصه کوي څوک بله کوي پنکه ده هغه سټیج جوړ کړلی بند نو دی ورته لږ اوچت شي دي پنکه بنده ده او نازه به دی چې تقریر کوي که څه چل کوي نو ځان باندې حل راولي نو ټوپ کې پنکې ته چوت وخیږي دا علماو لیکل دي د باندې چې دا حل راځي که نه نو یو ده ته پته ده چې ما باندې هېڅ نه کېږي دی د بلۍ په سر باندې کېنوه او د باندې د حل راشي دارنګې د کوهي په غاړه باندې کېنوه کوهی دی کولاو دی او د کوهي په غاړه باندې کېنوه وایي ستا باندې دلته کې حل راشي ښه ده ته پته ده که دې کې ما ځان باندې حل راولم چې کته لوېږم نو چې کته وغورځېدم او چې خوږېږم لاس مې مات شي خو یې ماته شي چل به وشي نو ده دا پته دی هلته کې نه کوي و چې کوم ځای کې ورته پته ده چې ده څه کېږي نه نو هلته کې دی ځان باندې دا حل راولي نو دا جولاګۍ هم دا داسې کسب کوي نو دی داسې خلک دا جولا دی چې ځان باندې حل راولي ټوپ چې وایي کوم ځای کې وایي دی چې کله مچ ویني دی به ځمکې سره جوخ شي رو رو تولیږي به نږدې به کله هغه مچ ورو را رواني کله دی رو رو تولیږي ناڅاپه چې د دی وایي اوس زما په قابو کې به راځي اوس ټوپ والی شم وبه یې رسوم ناڅاپه پورې ټوپ کي یو کله وینه سي او کله جو خلاص شي نو دا د جولا حال دی جولا ته چې ګوري نو د دم لنډې لنډې خپې دي بعضې جولاګان پکې داسي لنډې لنډې خپې نو دغه د ناقص خلقت دلته چې ګوري هلته کې هم لنډ لنډ کسان بناسي او که نه دغسې نه وی چې د بدن په لحاظ سره به ډېر غټي نو دا خپې او لاسونه به داسې بیا واړه پاتې شي داسې خلک وي دلته چې ګورې غټې غټې سترګې به راویستلي خپلې فایدې دپاره به ګوري او دې څه کوي مچان ماشي وغیره دغسې کمزوري څیزونه هغه رانیسي هغه ښکار کوي نو د دغې
څوک چې په نوم یې ورته ووایي دی به خفه کېږي. نو د دغې مشرک مثال چې د الله سره نور خلک شریکان کړي د ده مثال د جولا دی. او دا چاته چې دی الہ وایي چاته چې دی خدای وایي چاته چې دی د الله سره برخیز وایي د الله نازولی ورته وایي نو د هغه مثال وایي داسې دی لکه جاله. نو د جولا جاله چاله هېڅ نشي کولی. نو دغه ولی بزرګ دی چې چاته آوازونه کوي هغه دله هېڅ کار نشي کولی. هېڅ د ده په هېڅ فایده کې نه راځي. د جولا په فایده کې دغه جاله راځي چې دی په دې جاله کې ناسي او دی پورې مچان خلي. دغه جاله پورې مچان اونخلي، مچ پورې اونخلي، دا ماشه پورې اونخلي، دا واړه واړه سیزونه پورې اونخلي. نو دی بیا ځي بیا خوري یا پسې بیا لاړ شي. نږدې شو ته چې ژوندی په خپه باندې وهي مړی کي نو بیا یې خوري. ان الله یعلم یقینا الله پوهیږي ما يدعون من دونه من یقینا ان الله یعلم یقینا الله پوهیږي ما يدعون من دونه من شیء هغه چې دا خلک ورته را مدد شوی د الله نه سوا څه شی هر شی چې دی هر څوک چې دی الله پې پوهیږي الله ته پته ده. وهو العزیز الحکیم الله دی غالب حکمت والا. وتلک الامثال نضربها للناس او دا مثال نه دی بیانوي موږ دې لره د خلکو دپاره د خلکو د پوهې دپاره. وما یعقلها الا العالمون نه پوهېږي په دې باندې مګر عالمان. خلق الله السماوات والارض الله پیدا کړي اسمان نه او ځمکه بالحق د ښکار کولو دپاره. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین یقین په دې کې خامخا نښې دپاره د مؤمنانو. وإلى مدین اخاهم شعیبا او مدین ته موږ لېږلی د هغې خیرخوا شعیب علیه السلام. فقال یا قوم اعبدوا الله نو ای قوم زما بندګي کوئ د الله ورجو الیوم الاخر او امید لرئ یقین لرئ په ورځ د آخرت باندې. ولا تعصوا فی الارض مفسدین او مگر ځئ په ځمکه کې فساد کوونکي. فکذبوه نو د خلکو د هغه تکذیب وکړو. فاخذتهم الرجفة نو ونیو دې لرئ ویجړق. فاصبحوا فی دارهم جاثمین نو شو دي په خپلو کورونو کې پړ مخې پراته. وعاد وثمود عادیان میم تباه کړه سمودیان میم تباه کړه. وقد تبین لکم من مساکنهم یقینا خخ کار شي د تاسو ته د هغې د کورونو. وزین لهم الشیطان اعمالهم او ډورې کړي دي ته شیطان د دې اعمال. فصدهم عن السبیل نو منع کړي دي لره د لارې نه. وکانو مستبصرین او دي هوښیار. وقارون وفرعون او قارون هم تباه کړی فرعون او حامان هم تباه کړي. ولقد جاءهم موسی یقینا راغلی دي ته موسی علیه السلام په واضح دلایلو باندې. فاستکبرون دې خلکو تکبر وکړو فی الارض په ځمکه کې. وما کانوا سابقین او نو دې زموږ نه مخکې کېدونکي. فکلنا اخذنا بذنبه نو هر یو د دې نه راونیو موږ د ده په ګناه باندې. فمنهم من ارسلنا علیه حاصبا نو بعض د دې نه هغه چې راولېږه موږ په هغې باندې کاڼي د اسمان نه. ومنهم من اخذته الصیحه او بعض د دې نه هغه چې راونیول دې لره یوې چغې. ومنهم من خسفنا بالارض بعض د دې نه هغه چې ښه کړه موږ هغه لره په ځمکه کې. ومنهم من اغرقنا بعض د دې نه هغه چې موږ غرق کړه په دریاب کې. وما كان الله ليظلمهم نه دی الله چې ظلم کوي په دې خلکو باندې. ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دا خلک په خپل ځان باندې په خپل ظلم کوي. مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء مثال دا کسانو چې نیولي دي د الله نه سوا نور اولیاء کمثل العنکبوت په شان د جولاګي. اتخذت بیتا نیولې دې ځان له کور. وان اوهن البیوت لبیت العنکبوت یقینا ډېر کمزور په کورونو کې خامخا کور د جولاګي دی. لو کانوا یعلمون که چېرې دي پوه دی. ان الله یعلم ما یدعون یقینا الله پوهیږي په اسمان چې دا خلک ورته رامدد شوي من دونه د الله نه سوا من شیء هغه هر څوک چې دي. وهو العزیز الحکیم الله دی غالب حکمت والا. وتلک الامثال نضربها للناس او دا مثال نه دی چې بیانو موږ دې لره دپاره د خلکو. وما یعقلها الا العالمون او نه پوهیږي په دې باندې مګر عالمان. خلق الله السماوات والارض الله پیدا کړي اسمان نه او ځمکه بالحق د حق کار کولو دپاره. ان فی ذلک لآیة یقین په دې کې خامخا نښې للمؤمنین دپاره د مؤمنانو. الله رب العزت موږ له قرآن و سنت باندې عمل توفیق راکړي. اللهم قنا شر ما تبصر